یو وخت مې ملګری راته راغلی وای زمرلی ډیر خوابد یم ډیر په تشویش کې یم ډیر خفه یم ورته م ولي وای ځکه چې ټوله میاشت کار کوم او په پای کې کمپنی صرف ماته 1000 افغانۍ راکړه آخر مال وروره حقیقت راته وایي چې حقیقت څه دی ول خو دغه حقیقت دی ټوله میاشت کار کوم او په پای کې کمپنی صرف ماته 1000 راکړه مال نه دا حقیقت نیست کېدلی دا حقیقت نه دی کمپنی 1000 ورکوي دا حقیقت نه دی کمپنی صرف تا ته 1000 درکوي دا حقیقت دی مال هغه کمپنی کې چې ته کار کوې آیا د هغه کمپنۍ څخه د میاشتې په پای کې بعضې داسې خلک شته چې 50000 افغانۍ معاش وړي ول وو مال 60000 ول وو مال داسې خلک شته چې 80000 معاش لري ول وو مال داسې خلک شته چې 100000 معاش لري ول وو نو مال کمپنۍ 1000 صرف تا ته درکوي او دا په دا خاطر چې ستا ارزښت صرف ته غونه دی هغه خلکو ته چې په لکهاو معاش ورکوي د هغه ارزښت هغومره دی نو څه وکړمه چې عایدات مې زیات سي څه وکړمه چې ډیر معاش وګټم څه وکړمه چې ډیر پرمختګ وکړم نو مال صرف یو کار وکړه هغه دا دی چې خپل پر ارزښتونو باندې کار وکړه هر هغه وخت چې دې ارزښت پیدا کړی ارزښت دې زیات سو خپله به دې عایدات هم زیاتېږي معاش به دې زیاتېږي خلک به دې خبرو ته غوږ نیسي احترام به درته کوي نو که چیرې غواړئ ګرانو ملګرو ګران دوستانو چې کامیابه سئ کامیابي لاسته راوړئ خپل ارزښتونو باندې کار وکړئ وخت چې مو په خپل ارزښتونو کار وکړئ تاسې باور وکړئ ډیر پرمختګ به وکړئ والسلام